د شمالي کوریا لخوا د تیر اونۍ له هایدروجنی بم ازموینې وروسته د جنوبي کوریا ولسمشر مون جی این د زیارت په ورځ په روسیه کې یو کانفرنس ته وویل په کوریایي ټاپو وزمه کې به جنگ نه کیږي. هغه زیاته کړه د روسیې، جاپان او امریکا له مشرانو سره یې خبرې پیل کړې چې د شمالي کوریا د وسلو د پروګرام پر سر راپورته شوې شخړه حل کړي. د فرانس ولسمشر ایمانوئل مکرون د زیارت پر ورځ د یونان سرخار ایتنس ته ورسید. نوموړی به د یونان له مشرانو سره د دواړه خیزه او سیمه ایز تجارت د ودې پر چارو خبرې وکړي. څلور کلن برتانوي شاهزاده جارج د سپتمبر پر اوومه د لندن یوه ښوونځي ته تګ پیل کړ. هغه خپل پلار شاهزاده ویلیم ښوونځي ته یووړ. د جارج مور کیټ نومیږي او له شاهزاده ویلیم سره په 2018 کال کې د هغې د واده مراسم د نړۍ شاوخوا دوه اربه خلکو لیدلي وو.